پنوم دلو خدای چې بخون کې او مهربان رب دې تیرو عزت مندو قدر مندو مشرانو امزول رونو ستړي مشي په خیر علي هر کل راشي زو تاسو ټول مرګرو ته د خپل طرفا د شاکر د طرفا دغه د رور شوکت د طرفا او د خاغلی محمد قریش خان د طرفا ډیر په عزت او ډیر په احترام او ډیر په درناوي باندې په خیر علي وم ستړي مشي هر کل راشي تاسو ته پته را دا نننې پروګرام دا وختي ډوډۍ دا دومره لوی بندوبست پکې شوی اوس د موسیقۍ دا اهتمام چې پکې شوی دی دا زموږ د یو نر او ډیر ښه ملګري د ډیر سپین سپېڅلي پښتون شاکر روارو د شوکت زیه شوی دی د هغې په خوشحالۍ کې موږ ستاسو ټولو لپاره جوړ کړی د دې تابیا موږ تاسو لپاره کړې ده ښه شوه چې پښتانه د خپل وطن نه لرې هم یو بل سره پت پالي په غم په خادۍ په جرګه په مرکه داسې د خوشحالو په موکره یو ځای شي او بیا ډېره خره چې داسې نران نران پښتانه شته چې د دې خبرې اهتمام او بندوبست وکړي چې موږ او تاسو ټولو له دا موکره کې چې موږ خپلې خوشحالۍ یو بل سره یو ځای کړو د دې پروګرام مقصد هم دار دی چې د پښتنو ژوند هسې هم ډېر تریخ دی د بلا مصیبتونو نه او تکلیفونو نه ډک دی موږ غواړو چې ستاسو په مخونو باندې د خندا سپرلي خواره کړو په دې باندې موږ دا پروګرام کړی دی نو زه ستاسو له ټولو ملګرو د طرفه دلته چې ناست دي د ښاغلي محمد قریش خان د طرفه او د ټول د ویلو پښتنو د طرفه شاکر ته او دروارو او شوکت ته د هغه د زوی په زیږیدنه باندې مبارکي ورکوم او دا دعا مې ده چې الله پاک ته کلک مسلمان او نر پښتون لوی کی الله پاک ته نیکبامه صالحه لوی کی خشوه چې داسې پروګرامونه موږ بار بار په خوشحالو کې موږ راغونډي کړو بل سره دا زموږ لپاره ډیره ښه خبره ده مرګرو مالا محمد قریش خان یو ټپه راکړه چې دا شاکر ته او شوکت ته زما له طرفه زمزمه کړه چې خدایا وړوکې مروان لوی کې د دې ماشوم نوم تاسو ته پته چې مروان دی چې خدایا وړوکې مروان لوی کې چې د زړګي بازار مې دړې وړې کې زه ستاسو د ټولو او د هغې ټولو ملګرو چې د سار نه دې پروګرام پر را جوړو کې د دې ډوډۍ پر کار کې دې هلې ځلې کړې دي او ډېر محنت یې کړی دی ډېر ستړي شوي دي د هغې ټولو د خپل طرفه او د شاکر د طرفه د هغه د ورور شوکت د طرفه او د قریش د طرفه شکریا ادا کوم د خپل خوږ او ګران مشر زمونږ ډېر سپین سپېڅلې پښتون د غریب حاجي صاحب ډېر ممنون مشکور یم چې لا درو زمونږ سره ناست دی زه دا کیمرامین چې زمونږ کم روړ دی لایک شاه د تم شکریا ادا کوم چې دلته راغلی دی او دا پروګرام دا ریکارډینګ زمونږ او ستاسو لپاره کوي او که دې سیډي بیا چاته په کار ونې دا به هم دسه ملاویږي د سره بیا رابطه کوي دنه به دې سیډي لاسته کوي د اورنګزیب ملګري د سلطان ماما د شیرزاده او د اکرام الله ستاسو د ټولو ملګرو د یو یو شکریا ادا کوم چې دلته کې راغلي او د دې پروګرام پر را جوړولو کې موږ سره لاس وکړو د اورنګزیب ملګري هم ممنون مشکور یم ستاسو د ټولو ملګرو کومار چې نوم اغستې او کنه نه اغستې نو مې غواړي چې ستاسو د ټولو نومونه والم وکړه چې نوم رانه پاتې شي نو په دې خاطر نه درنوي ملګرو ډیر پنکاران هم دلته شته شاعران هم دلته شته په اخري کې برته موږ پکې مشاعره کوو پرې منظومه کې پنکاران شته تاسو ته پته را چې نننی پنکاران چې دي تبلا باندې سجد ماما رے تاسو پتر مشهور سجد په بل تبلا باندې خورشید زمون ډیر زوړ مرګره ډیر وخت په اماراتو کې درکړه دی بیا راغله باجا باندې زمون یار زمون مرګره ډیر خپن کاروم دی ګل نواز او د دې پروګرام د موسیقۍ تړون چې کم دی زمون ډیر سینیئر پنکار ظاهر شاه کړي دی هغه هم د دې پروګرام شروع کړي زه غواړم چې په دې شعر ولې دا مایک ورکم چې مانا مې د یار تصویر لون شوی در اوس شوی دی مانا مې د یار تصویر لون شوی در اوس شوی دی زه چرته بیګا په جړې دو کې وته شویم په دې شعر باندې ځار شم ما ته خواس کوم چې د پروګرام باقاعده آغاز وکړي